غلط فهمي توقع تري خوش كولوي صرف توقع تري تاسو دا تاريخي كراود اخير واغستو لمن دير زدي تاسو بس اس تدي گراؤنڈ اسٹیڈیم جوڑے دو وقت راغلے دے ماتے ادا سی پلیٹ فارم پکار دے کنا بس سبانی چیز ما خبرہ ہر یو کلیتا ہر یو تنتا ور ور اسی گی تاسو صحیح زید راغلے دے تا گراؤنڈ چودری یوسف تے ستار ٹورنمنٹ زبان پا گراؤنڈ کی بھی دا کی دے نشی آو کے چری بل گراؤنڈ کی کولو کوششو موکڑے دا زکی دول بنم پریک دم زپ دین پوئیگم چی هغه ته پخپله پولیو شوی دی او هغه زمونږ مرسته ورې کول نه غواړي زما خیال دی چې مونږ له ټورنمنټ دپاره بل ګراؤنډ کتل پکار دی هغه به نه منی شاید صحیح وایي مونږ د یو ښه کار دپاره روتی یو دا به مونږ خپل پښتو نه جوړو تاسو زموږ سره لاړئ د دې دپاره ډېره ډېره مننه دا هم زموږ دپاره لویه خبره ده تاسو د کلی مشر یې تاغی تے ویلی چھ پماشمانو دا پولیو ساس کیوس کوی او دا خاون بالکل ماورا ما ورتا دا سے ہس ندی ویلی بس اس دے پولیو پر بارے یو ٹکے واون رما اجاز اجاز سو شو اجاز اگر فراز فراز سو شو پدا دیر از یاد تبئی دا او الٹیم گئی بار بار آئی ایم سوری ٹو ٹیل یو استاسو پماشم پولیو دا زڈیر غلط ہوں ماں ما ستا پا خلکو ظلم کرده ده دا اغوی پا حق می داکا والی ده ما ماف کا ادره گئی وعلیکم سلام رب نوازا زبا بالا میاشی کرکٹ تورنمنٹ کول غواړم د پولیو اویرنس ته بار دا ورته خو گراوند ولټاو غواړم ماتا چې د پاکستان یو هم ماشوم د پولیو ساس کو نه پاتې نشي پولیو ډرا شروع کې دوه ولده زما تاسو ټولو نه پیل دي چې خپل د ماشومان او مستقبل حفاظت وکي او ایت پولیو ساس کې واچوي او مازولی نه محفوظ کړي دا خو سبا ده دیو پولیو فاؤنڈیشن هم جوړ کړی دی د شایان فاؤنڈیشن په نوم زما د کور ودانی خمل ګری ده په کالج کې یو ځای وې زه ورسره یو دوه ځله ملاو شوی یم هرب نوازا څه وشو څه مطلب څو ځایونو کې دې پته وکړه چرته هم ګراؤنډ نه ملاویږي چې څنګه ورته د پولیو کمپین پته ولګي نو سره سبانه جوړه کی دا د شایان فاؤنډیشن چې کوم منیجر دی فاروق هغه زه پیژنم هغه زه مونږ مرسته کولی شي دا ونیسه هلو جی السلام علیکم فاروق صاحب اجاز خان خبرې کو ارے وعلیکم السلام اجاز صاحب څنګه یې تاسو زه بالکل خیم تاسو څنګه سر خیریت نن هم څنګه یاد کړو پاسل کې تاسو سره مهم کار و جی جی سر حکم منګ داس یو کرکټ ټورنمنٹ کول غواړو د پولیو اویرنس لپاره خو چودری یوسف فل گراؤنڈ نه راکئ سر دا خو ماته پته وه خدا ولی هغه ته هم پولیو دی که رښتیا ووایي نو زه هم نه پوهیږم چې یو کس ته پخپله پولیو دا نو هغه د پولیو کمپین دومره خلاف ولیدی ایون سبا سره کله چې سبا د شایان فاؤنډیشن سټیپ واخستو نو چودری یوسف د هغه کانټریکټ رد کو نه یې د هغه سره څه خبره وکړه او نه یې ورته څه تفصیل وویل هغه له یو آپشن ورکړو چې تاسو د ارګنایزیشن من کوي نو ستاسو کار به وکړو ګنې ستاسو کانټریکټ به ختم شي نو دا دی سر زه بلکې سر یو کار وکړئ اجاز صاحب زه یو ځل د پولیو کمپین دپاره د چودری یوسف کلي ته تللی وم هلته زما د یو کس سره ملاقات وشو ماسټر عادل نوم و د هغه څه پته هغه زمونږ هیلپ وکړي تاسو یو کار وکړئ کنه اجاز صاحب زه تاسو ته د یو ځای لوکیشن درلیږم نو هلته ملاویږو بیا د هغوی کلي ته ځو څه پته ماسټر عادل زمونږ مدد وکړي ټیک ده مونږ اوس درځو په تاسو پسې صحیح ده سر زه اوس تاسو ته لوکیشن درلیږم تاسو راشئ د الله په امان راځئ راځئ
یوسف ډیر خاموشمو او په اسکول کې با د تعلیم په دوران کې اول براتلو د کلی خلکو به ورسره مینه کوله او هغه به هم د کلی د خلکو سره ډیره مینه کوله او کرکټ به هم ډیر ښه کولو او منډه منډه خو د هغو ډیره زیاته وه خو یو ورځ داسې وشول چې د هغو خپو جواب ورکړو هغه د تلو راتلو نه محرومه شو په هغه پولیو شوې وه یوسف ډیر همت والا هلک و د هغه ځې وړو به هغه ډیر تنګوو قهروو به یې ولې تر نن ورځو پورې هغه هیچا ته هم څه نه دي ویلي څه وخت پس د هغه پلار مړ هم شو او د هغه مر هغه د ځان سره ښار ته بوتلو کیدای شي چې د هغه مستقبل ټیک شي که د هغه مور ژوندی ده نو د هغې سره میلاو شی خپله کشانه ورته ووایئ یوسف د خپلې مور سره ډیره مینه کوي د هغې ډیر عزت کوي هغه د خپلې مور خبره هیڅکله نه غورځوي السلام علیکم وعلیکم السلام مونږ د چودري صاحب مور سره ملاوی دوله راغلی هغه ته وای هغه د کلی نه راغلی ماستر دی هغه په باره کې ویلی السلام علیکم وعلیکم السلام السلام علیکم وعلیکم السلام السلام علیکم السلام علیکم وعلیکم السلام تاسو زموږ د کلی نه راغلی یې نه جی ستاسو د کلی خو نه لیکن موږ د هغه ځینه راغلی یو زه ستاسو څه مدد کولی شم موږ یو کرکټ ټورنمنټ کول غواړو د پولیو دپاره په کوم ګراوند کې چې کول غواړو هغه ستاسو د زوی د چودري یوسف دی خو چې د پولیوی واورېدل نو صفای انکار یې وکړو او اوس د هغوی پوځ موږ ته بل ګراؤنډ هم نه ملاویږي تاسو زمانه څه غواړئ بس مونږ صرف په دې پوهېدل غواړو چې یو تن په خپله په اور باندې سوځېدلی وي هغه د اور د مړ کولو والا نه دومره نفرت ولې کوي زما سره د دې سوال هیڅ جواب نشته دا د یوسف خپله فیصله ده فیصلې که په احساسو باندې غاویره شي نو بې ضمیره شي خلک مورې تاسو احساس کولای شئ ستاسو نه ښه څوک پوهیږي چې پولیو یوازې ماشوم نه ټوله کورنۍ مفلوجه کی د هغه مور هم د هغه د مازورۍ بوج وتئ او ژوند تیروئ ستاسو په شان زه پوهیږم خو د پوهی نو نه پس هم څه نشم کولی ولې مورې زما په پوه کولو به هیڅ نه کیږي تاسو تلی شئ اخیر ستاسو زمیر تر اوسه پورې ودولې دی ستاسو په زړه کې د هغه موریانو د دړه احساس نشته اخیر داسې څه زد دی چې د انسانیت نه لوړ دی او چې ستاسو زوی ستاسو څه خبره غورځوي نه نو تاسو عزت ماتوئ ولې نه اخیر ولې نه ټیک ده مونږ خو به لاړ شو خو یوه خبره یاد ساتئ که ستاسو د بېوسۍ د لاسه یو ماشوم ته پولیو وشو که نه نو د هغه د مور خیرې به مدام ستاسو پسې وي هم دا د قدرت نظام دی راځئ چې ځو په کلاره خو زه اوس هم نه یم ځکه چې ما خپل زوی ته دروغ ویلی دي د رښتیا ویلو بیخي همت نه و په ما کې زما زوی په هغه دروغو باور ساتي چې کم زه د څلوېښت کالو نه لویوم په خپل زړه کې خو نن زه غواړم چې د دې دروغو د بار نه مې بیخي ځان خلاص شي ولې چې کومه سخته په ما تېره شوې ده چې په بلې مور تېره نه شي څه دی هغه دروغ یوسف ته ښکارېږي چې زمونږ کلی ته هیڅکله هم د پولیو ټیم نه دی راغلی خو دا رښتیا نه دي د پولیو ټیم به راتله او د پولیو ساس کې به یې په ټولو وړو باندې څکول
خو په یوسف نه. آخر ولی ولی چې دا هغه پلار به نه غوښتل. د پولیو ټیم هر ځل راغلی خو د هغه پلار به هغه هر ځل چرته نه چرته پټ کو. تاسو هغوی پوه کړي نو؟ زه د کلي ښځه یم بچیا، او په کلي کې د نارینهو د خبرو په مخ کې د زنانو هېڅ اهمیت نه وي. ما به هغه ډېر پوه کولو خو هغه زما خبره ونه منله. نو تاسو دا خبره خپل زوی ته چیرې هم نه ده کړي؟ دا رښتیا ما هغه ته څنګه ویلې وې؟ هغه به زما نه او د خپل پلار نه نفرت کول شروع کړي و. هغه اوس د دې پولیو د مهم نه نفرت کوي، او د هغه ټولو خلکو نه څوک چې د دې ماشومانو د بچ کولو آخري تمه ده. مورې، تاسو اوس هم دا دروغ ژوندي ساتل غواړئ؟ که په رښتیا ویلو خپله کفاره ادا کول غواړئ؟ تاسو خو دلته کې مرالی؟ ما تاسو له ویلو که نه چې تاسو له به زه خپل ګراوند نه راکوم، بیا هم تاسو له دلته کې راتلو ته همت څنګه وشو؟ همت خو نن ما ته دوی راکړی دی بچی. هغه همت چې کېدی شي تر مرګه ما ته نه وي ملاو شوی. مورې، دی خلک خپل کار راوباسي نوریس نه دي، ته دی په جذباتي خبرو راتلو کې ضرورت نشته دی. ارمان چې زه هغه وخت جذباتي شوی وی بچی چې کله ستا پلار سړوم پی زل ودرولی وم. څه وایې مورې؟ څه خبرې نه ودرولی وم؟ تا ته د څه اسکیس کلولو نه څه د نن په تېل کې هم زما د لاسه یې بچیا. څه کله هم ستا د حق دپاره نه یم ودرېدلې بچی. هر ځل به مې ستا د پلار خبره ومنله. د پولیو کسان کلی ته راغلي وو بچی، ټولو په خپلو بچو باندې څاڅکي څکلولي وو. سیوا سمه ستا مجرم نور څوک نه بچی، مونږ یو. مونږ ډېر زیاتې کړې دی ستا سره. زه هغه وخت ستا د پلار مخې ته ونه درېدم، او که نن زه ستا مخې ته هم ونه درېدم نو چېرته ستا په شان د بل یوسف سره داسې زیاتې ونه شي. دومره غټ ظلم مورې، دومره غټ درو. زما ټول عمر مې برباد کړو، تاسو ما سره دروغ وی ولې؟ چې خپله دې درد نه تیر شوی، زما تکلیف به څه پوهیږي؟ تاسو له پته ده چې یو معذوره سړی د ژوند په منډه کې نورو خلکو نه څومره رستو پاتې شي، هغه له به څنګه محسوسیږي چې نور خلک ورته ګوري او خندا کوي یا کوز ورته ګوري؟ څه احساس به کیږي ورته؟ تاسو له پته ده چې یو معذوره انسان له یو عام انسان په مقابله کې سل کره ته محنت زیات کول وي، بیا هم دغه په لاس کې څه نه وي؟ څوک چې کله ملګری وو د هغوی په نظر کې ډېر لاندې وغورځېدم. بغیر سے صبح جوڑے گے زغر سے ڈاکٹر جوڑے گم زغر بسی چے جوڑے گے زب اگر سم پائلٹ بن جوڑے زب اگر سم پولیس جوڑے گما تا دھمالم دے سو بغیر دے سو جوڑے سوچ نہ کرو چنے میں ملگری بو جوڑ کرم خدا گئی ٹوکو پ وجا زدن نہ ختم شو کوئی گی دمینی کول حکم نہ ملاوی گی سب من دے خال کو نا زمون پشان جون کے بس دے نفرت گنجائش تا دمینی نہ ولی نفرت و نکڑم اغی ظالم نا چاپا وجه زمات جون سلویخ کالا پتی عذاب کی تیر شوال زخمو شوام نفرت میں اکڑو دسڑا نمی نفرت اکڑو خونن پوشوام چې هغه ظالم پولیو ورکرز نه خو زما خپل مور خپلار ول
چودری صاحب سچی اوشول اغستا سو بوس کے نو خوس چی سکے دل دے اغستا سو پلاس کے دے خوستا سو مور دا فیصلہ کڑی جی کم دروغ د نور رسل ماشومان جبن بربادے اغا بنا وایو کد آغاز وید آغا نفرت ولی مکی ستاسو مور خود رشتیا ویلو سرا خپل د دروغ و کفارا دا کڑا اس فیصلہ ستاسو پلاس کی دا پلے مور لبا خانہ ورکا زمان بچیا ماں ماف کا زمان بچیا السلام علیکم تدی ٹورنمنٹ ڈومبے میش پا موقع باندے زتا سٹولولا ہر کلے وائم دا ٹورنمنٹ دا پاکستان بہترین انڈر 19 ٹیم ترمین زلوبی گی او مونگ دا پارا دا خبرا دیرہ دا خوشحالے دا تا دی ٹورنمنٹ تقریب دا لارنس کرکٹ گراؤنڈ کی یو سل پنزوستم کلیزہ پا موقع باندے کی گی دی موقع باندے زد اخپل ملگر و منن کول غوالما چودری جاز صاحب دلاور صاحب کوچ شاہد جداغین بغیر ٹورنمنٹ تقریب ممکن نہ ہو دی سری زدہ شایان فاؤنڈیشن دا فاروق صاحب ہم منن کول غوالما چنن ہم کے پی کے دا پولیو مہم کے مصروف دے تاسو سری دا زڑ خبر کول غوالما کرکٹ لبدا دا یو جذبی دا ہمت یو بل سری مخ کی پتلو جذبہ دا گٹلو جذبہ او کسو کرستو پاتشی بیا شاتا کی دل او تغلاس نیولو جذبہ دا خبر ما پا وڑکوالی از دکڑی خو میوا خو دا غجوان خو هم دے تا دی خبری احساس مالنن ڈیر دن از دی ملگری را کرو اغوی چی سوشول اغزم اونگا وسکی نوا خو چی سکی دل دی اغزم اونگا لاس کی دی ما پا جوان کی ڈیری غلطیانی اکڑی سب بدگمانیانی وی چی خپل خلکو لرکڑی او تاغی کفارے ہوں مورکڑا زما کفار دا لیڈیز اینڈ جنٹل مین لیٹ دا پولیو اویئرنس ڈرائیو بگن سے جینے کے لیے سانس لیتی رہتی ہے ستاسو دوڑوں رات تو مننا دینے کار لپارا بمگا ولنے رات لو پولیو یو خطرناک بیماری دا اور تاغی یو علاج ہم نشتا یا ساتھ ہی یو معشوم پاتی نشی